بسم الله الرحمن الرحیم. تیر درس کې مونږه فار لوپ شروع کړ. بیا هم درته وایم چې لوپ هدف څه ده؟ تکرار. یعنی که موږ غواړو په ډیټابیس کې په تکراري شکل معلومات ذخیره کو یا په تکراري شکل هغه ډیټابیس کې چې معلومات ذخیره دي هغه راواخلو، نو موږ د لوپ څخه استفاده کوو. موږ درې شکل باندې لوپ درلوده، یو فار لوپ، یو وایل لوپ او بل ډو وایل لوپ. یو بل هم شته په نوم دی فار ایچ یا فار ان. فار ایچ او فار ان موږ کله استعمالو؟ 100% آبجیکټ اورینټډ ژبو کې استعمالو، لکه جاوا، پی ایچ پی، دې شیانو کې، سی شارپ، پایتون. په دې کې بیا موږ فار ایچ یا فار ان په نوم باندې لوپ لرو. دلته صحیح ده؟ نو فار لوپ موږ استعمال، فار لوپ هدف څه شی و؟ فار لوپ کوم وخت کې استعمالیږي، څنګه استعمالیږي؟ فار لوپ که موږ ډیټابیس اگزامپل وګورو، دلته خو ټول یو رقم کار کوي، موږ ته فرق نه معلومیږي، ټول هدف تکرار ده. خو فار لوپ څنګه تکرار کوي؟ فار لوپ یو محدود هدف پورې، محدود ریکارډونو پورې، صحیح ده؟ دا شی کوي تکراري. مثال درته وایم چې ډیټابیس نه صرف او صرف 10 ریکارډ را اخلم، بس 10 ریکارډ را اخلم، نو بس ته فار لوپ نه بیا استفاده کوي. خو څوک نه کوي، بیا هم فار لوپ نه څوک استفاده نه کوي. فار لوپ کې هغه وخت استفاده کیږي چې نمبر اف ایټریشن فکسډ اوسي، د تکرار تعداد فکس وي، معلوم وي چې دومره ځلې. اوس که چېرته موږ وګورو ډیټابیس ته، یو ویب سایټ ته وګورو که نه، هغه ویب سایټ یو فورمه جوړه ده، هغه فورمه کې موږ کولی شو شاګردان ثبت کړو، راجستر یې کړو. نو آیا د شاګردانو تعداد معلوم ده چې موږ به څومره ثبتوو؟ نه ده معلوم. ګوره څوک نه شي ویلی، کیدای شي بیخي نه وي، کیدای شي 10 وي، کیدای شي 100 وي. نو زه ورته هم تر څو چې یوزر وغواړي دا به داسې ثبتېږي، روان به د تکرار حالت به روان وي. دې مطلب دا شو چې دلته وایل لوپ استعمالیږي، وایل لوپ به استعمالوي ته. صحیح؟ او بیا ډو وایل لوپ هم موږ وایو چې هغه کله استعمال کوو. خو یاد ساتئ ډو وایل او سوري فار او وایل او ډو وایل ټول شرطونه لري. ښه، هر یو باندې شرط وضع کېږي. شرط ولې؟ چې کوم ځای نه شروع شي تر کوم ځای پورې لاړ شي. تعداد حالت یې باید معلوم وي، تعداد یې معلوم وي د ایټریشن. ښه، فار لوپ ته راځو. فار لوپ کې موږ درې برخې درلودلې. یو ته څه ویلې؟ انیشیلایزیشن. بل ته څه ویلې؟ کنډیشن، شرط. یعنی شرط موږ ولې پې لګوو؟ انیشیلایزیشن کې موږ څه کول؟ یو ویریبل به واخلو، هغې ته به قیمت ورکړو، د شروع قیمت، هغه هر یو عدد کېدلی شي. صحیح ده؟ انیشیلایزیشن. زه ته مثال 100 اول عدد یې 100 دی، 100 نه شروع تر 500 پورې معنا 500 ریکارډ در اخلم، 500 ځلې یو کار کول غواړم. انیشیلایزیشن نه بعد کنډیشن، او کنډیشن کې شرط پې لګي تر څو چې هغه شرط صحیح ده، فار لوپ باډي به ایگزیکیوټ کېږي. تر څو چې شرط صحیح ده هغه باډي به ایگزیکیوټ. باډي کې یو پیغام پرنټ کول کېدلی شي، عادات خپله پرنټ کېدلی شي، هر څه کېدلی شي. بیا درېیمه برخه یې وه کاونټر. کاونټر هم ورته وایي، اپډیټ هم ورته وایي، انکریمنټ ډیکریمنټ خلک ورته وایي چې انکریمنټ ولګوه. دلته انکریمنټ موږ ولې لګوو؟ ګوره که د آی قیمت د یو نه شروع شو او شرط کې ما ورته ویلي چې تر کوم ځای پورې به ځي؟ تر 200 پورې. اوس د آی قیمت خو باید تر 200 پورې لاړ شي که نه، تر څو چې هغه آخري حد یې معلوم شي. صحیح شو که نه؟ اوس به آی تر کله پورې صحیح ده؟ تر څو چې د آی قیمت د 200 سره مساوي شوی نه. یعنی یو نه شروع کې تر 200 پورې به دغه ویلکم پرنټ کېږي، به د چا په وجه؟ د شرط د صحیح کېدو په وجه باندې. پوه نه شوې په خبره؟ داسې موږ کولی شو. اوس مثال خبرې، یو کس تاسو ته وایي چې مثال ته داسې وکړه 200 نه شروع وکړه تر 1 پورې سرچپه. دې معنا دا شوه په ډیټابیس. بیا زه اګزامپل ځکه ډیټابیس وایم چې تاسو صحیح پوهېږئ. مثال تا یو نه 200 ریکارډونه پرنټ کړي، دا کس درته وایي چې داسې ریکارډ راواخله، 1 2 3 4 ته 200. یو کس درته وایي چې اخرني ریکارډ اول راواخله، د اخر کې چې تللی 200 109 198 د سرچپه یې کړه. صحیح ده؟ ډیسنډینګ او اسنډینګ ورته وایي. منفي کې کېږي. آفرین. اول قیمت شروع به د کوم ځای نه وکړو؟ 200 نه. نو د آی قیمت به موږ څه ته واړو؟ هلته باید 200 ته واړو. صحیح شو؟ چې 200 ته واوښته، آخري قیمت یې باید څه وي؟ 1. نو دلته به زه هغه شرط کې به د آی سره به مقایسه، د 1 سره به مقایسه کوم. د آی قیمت چې 200 ده، 1 سره به مقایسه کوم تر څو چې 200 کمیږي او کاونټر کې به څه ورته لګی؟ ماینس. ویری ګډ. بالکل کېدلی شي، هېڅ مشکل نشته. او په ارې کې ته 100% باید 0 استعمال کړي. هغه ولې؟ هغه به هم وروسته وایو. فار محدود دی، وایل محدود نه دی. دلته کوم سی پلس پلس ته وګورو یو رقم دی،
خو اصل هغه ته که وګورو استفادې ته په سافټویر هغه کې ډیولپمنټ کې په اپلیکیشن ډیولپمنټ کې ډیټابیس سره یو ځای بیا ته هلته تا ته بالکل فرق معلومیږي. فالوب نشي کولی ستا ټول ریکارډونه راواخلي. فرق مثلا تر څو پرې عدد اخیستلی سي؟ عدد خو تا پورې ده. صحیح ده. مثال ډیټابیس کې څو ریکارډ دي اول خو موږ ته معلوم نه وي. صحیح ده. زه خو داسې نشم کولی چې یو ځل ریکارډونه ټول وشمارم په ډیټابیس کې چې یو نیم سل دي وروسته 200 شول بیا وایم نه 300 روزانه بدلیږي هغه زیاتېږي که نه روزانه. صحیح. نو ته به بیا فار لوپ بدلوې روزانه سخته ده. وایل لوپ ته ورکړه. وایل لوپ څه وایي؟ تر څو چې آخري ریکارډ مې نه وي راخیستی زه همداسې ځم ورپسې. پوه شوی که نه؟ هغه که 2 دي که 5 دي که 20 دي که 100 دي که 1000 دي هر څومره چې دي مشکل نشته. وایل ګوره وایل ته وویل تر څو چې تا به وقت که به آخری ریکارد نرسیده و نآورده برای ما نشان نداده اما تو پیش میره وایل ایتریت میشه. تا یو تا اول ته چې ورسېږي استاد لا 200 بیرته بیا د سره شروع کېږي استاد؟ نه داسې وایم ځکه د یو کس درته وایي که نه چې تا 200 ریکارډ ثبت کړي په ډیټابیس کې او 200م ریکارډ چې ده 200م ریکارډ چېرته لاړه؟ آخري سر ته لاړ که نه؟ اول ریکارډ چې ته انټر کوې هغه چېرته ځي؟ لاندې ځي. لاندې ځي. صحیح ده. یو کس درته وایي چې یو نه شروع تر 200 پورې ریکارډ راواخله. یو کس درته وایي نه 200م اول راواخله بیا وسله 98 99 یو د آخر ته راشي. پوه شوئ؟ مثال ګورئ دلته څو کسان شپږو کسان ناست دي مثال. صحیح. ته مې چې یو بیا 2 بیا 3 بیا 4 بیا 5 وایم چې نه 5 4 3 2 1 داسې زه شروع. صحیح شو؟ ته وایي ډیسنډینګ غیر ترتیب او په ترتیب داسې شو اسنډینګ. نو ته ریکارډ داسې هم راخیستلی شې ټاپ ټو باټم او باټم ټو ټاپ هم راخیستلی شې. دلته باید فار استفاده کوو؟ نه هر یو استعمالولی شې ته. صحیح ده. اوس دلته ده وویلې اکثرا په ترتیب راخیستل کېږي. صحیح ده. اولنی ریکارډ اول راواخله بیا 2م بیا 3م بیا 4م بیا 5م داسې راخلي. دا خو صرف تخنیک دی او طریقه د هغې لپاره. مثال دلته د منفي هغه چې درته کوم مثال د منفي ولې مونږ کم کو یو عدد. صحیح ده که نه؟ نو اول قیمت به مونږ د کوم ځای نه شروع وکړو 200 نه. صحیح ده. که د فار وایل زه څنګه کولی شم؟ او ته وایل پرېږده فعلا بیخي پرېږده ته فار ته راشي. صحیح. ځکه نه پوهېږې احتمال د مخکې درته ویلې ځکه راځئ ګوره زه بیا درته وایم. اوس وګورئ دلته دا ویلکم پرېږده ایسته کوي. دلته زه خپله د آی قیمت پرنټ کوم. صحیح. اوس وګورئ څه کېږي ښه. که زه راشم دلته یو کم او دا از ګریټ از لیس دین. صحیح ده. لس ریکارډ شول او دا به پلس پلس کم. ګورئ اوس دا آی قیمت څو ده؟ یو. آیا یو کم دی د لسو نه؟ بلکل راځي څه کېږي؟ یو پرنټ کېږي. آی خپله آی قیمت لري که نه؟ یو ده که نه ده؟ آی قیمت څو ده؟ یو. نو آی کې چې یو د هغه د لسو نه کم ده بلکل آی په خپله پرنټ کېږي چې آی قیمت یو ده. یو پرنټ شو. دا آی چېرته ځي؟ پلس پلس آی 2 شول. 2 بیا کم دي د لسو نه. شرط صحیح ده؟ شرط صحیح ده. 2 کم دي د لسو نه او 2 پرنټ کېږي. 2 پرنټ شول بیا ځي آی پلس پلس آی 3 شول. 3 بیا هم کم دي د چا نه؟ د لسو نه. دا آی چې دلته دا یو آی دي ټول. پوه شوئ؟ ښه 3 کم دي د لسو نه 3 پرنټ شول. بیا 4 بیا کم دي د لسو نه 4 پرنټ شول. بیا 5 بیا کم دي 9 هم کم دي. اوس ګورئ لس ته راځو چې 9 پرنټ شول 9 سره یو بل جمع کېږي لس. آیا لس کم دي د لسو نه؟ نه مساوي خو دي که نه؟ مساوي دي. لس به هم پرنټ شي. لس سره بل جمع کېږي 11 کم نه دي نه مساوي دي د لسو نه. شرط غلط شو بس نور مخکې نه پرنټ کېږي. پوه شوئ؟ دا څنګه پرنټ کېږي؟ 1 2 3 ولې یو نه شروع ده د آی قیمت تر لسو پورې ځي. همداسې ده. اوس که کس تا ته وایي چې نه د لسو نه شروع وکړه یو پورې دې راشي نو اول سټارټ قیمت به څو شي د آی؟ لس به اولنی قیمت شي. ولې لس د اول پرنټ شي بیا 9 بیا 8 بیا 9 بیا داسې. اوس آی کې څو دي؟ لس. نو زه به دا تر کوم ځای راوړم؟ تر یو پورې. خو شرط به څنګه کې بدل وای کې چې آی کې چې لس دي هغه کم دي د یو نه زیات دي. سوري زیات دي د یو نه. دا قیمت څو ده اوس؟ لس. دا قیمت لس ده. لس کم دي د یو نه ډېر دي. صحیح ده. شرط صحیح ده. را به شي لس په پرنټ کې.
اوس لس سره یو باید جمع شي که منفي شي ورنه منفي شي تر څو 9 راشي داسې I is equal to 10 I is greater than 1 print 10 yes so 10 minus 1 is equal to 9 9 is greater than 1 yes print 9 9 minus 1 8 8 is greater than 1 yes print 8 8 minus 1 7 7 is greater than 1 yes print 7 print 6 5 4 3 2 1 1 چې شو 1 minus 1 څو پاتې شول صفر صفر زیات دي دا یو نه شرط غلط شو صفر نه پرنټ کیږي نو اول شروع به د لسونه کیږي ځکه د آی قیمت لسونه شروع شو شرط صحیح ده لس زیات دي دا یو نه لس به پرنټ کیږي کمپایل اینڈ رن کلیر نو دا د منفي یعنی ډیسنډینګ غیر ترتیب مثال و تاسو سره نه ګورئ مونږ تعداد ګورئ ته عملیه اجرا کولی شي دلته خو دلته به ته اعدادونه شروع کوې داسې عدد چې اشاري نه وي صحیح ده که نه اوس دا ته وایم که نه شپږ کسان دي ته شپږ څنګه لیکې اشاره کې لیکې نه شپږ نیم لیکې نه پنځه نیم لیکې نه شپږ اشاره دوه لیکې نه که جنس و څنګه جنس مثلا دا شیان دي مثلا اشاري خو راتللی شي زه تا ته دا وایم ته چې کله تعداد شمارې دی او څه شي په کوم عدد سره شمارې اشاري سره ته وایې سل کسان ته وایې سل اشاره درې کسان نه که نمرات و کوم نمرات مثلا د یو شاګرد نمرات و let me do this دغه فار نه د فار کې دا اعداد چې اعداد صحیح ده دا بس داسې عدد دي چې اشارې نه بغیر به دا صرف د تعداد د شمارلو لپاره استعمالیږي پوه شوې اوس ته اشارې ته مه ځئ فی الحال هغه زه پوهوم تاسو صحیح ده هغې باندې زه پوهوم که مضامین دي که اشارې اوس ګوره د دې په وجه باندې په دې باډي کې چې کوم کار دی هغې باندې کار ترسره کېږي مثال زه تا ته وایم زه تا ته وایم لس مضامین نمرې واخله لس مضامینو نمرې ورکړه څه شو که نه نو لس مضامین نمرې به دغه ځای کې سی این به یې کې لس مضامین دي تعداد یې لس شو که نه صحیح شو راځئ اوس بل مثال درکړم زه لیکم یو ته لیکم لس دا جمع دا خو تعداد شمارې ښه زه وایم یو ورکه ولیکه ده ته معاش ورکه څلېښت زره درته وایم دوه صحیح ده دوه ورکه دې ته دېرش زره درې دې ته ورکه پنځه نیم زره صحیح ده زه هم درې څلور داسې وایم ته هغومره تعداد باندې هغه یو کار ترسره کوي صحیح ده که نه فار درته وایي یو کوم کار ترسره کړم ته ورته ویلکم پرنټ کړه بیا ورته دوه بیا ورته ویلکم پرنټ کړه درې بیا ویلکم پرنټ کړه صحیح ده زه داسې ورته ویلی شم چې مثال داسې وکړه واخله فلوټ صحیح شو مثال پرسنټیج سیمی کالن صحیح شو زه راځم دلته ورته وایم سی آوټ اوس ته ماته دا ووایه تاسو سره څو کسان دي چې فیصدي وړې ده ورته لیکل غواړي څو کسانو لپاره د لسو لپاره صحیح لسو کسانو اوس دغه یو ویریبل لس ځلې درته تکرار کړي راځه بالکل به تکراري ورته ولیکه پیغام ورکړه انټر پرسنټیج صحیح شو راشه سی ان کنسول انپوټ رن ټایم کې قیمت ورکوو چاته پرسنټیج دغه پرسنټیج کې قیمت به څو ځلې غواړي مانه لس ځلې شو اوس پوه شوی پې یعنې دغه فارلوپ یو نه لس ځلو پورې یعنې لس ځلې پورې تا د پرسنټیج کې قیمت درک واخله لس ځلې دغه کار تکراروي دلته ضرورت نشته چې دلته مو فلوټ واخلي یا اشارې واخلي یا بل کوم نه دا خو تعداد لپاره ده یعنې دې معنا ده زه غواړم لس ځلې فیصدي کې یو قیمت ورکم لس ځلې زه پرسنټیج ته قیمت ورکم دا تکرار وشي دلته صحیح شو نه پرسنټیج ته زه ورکوم دا قیمت معلوم ده یو نه لسو پورې به ځي صحیح شو دا لکه کاونټر داسې ده ښه کاونټر درته وایي یو مثال ته وایي فیصدي ما یو ځل نمبر ورکړه زه ورته وایم چې یو ځل شو بیا ته پرسنټیج ته قیمت ورکړه زه هم دوه ځل شو بیا ته قیمت ورکړه زه ورته هم درې ځل شو څلور ځل پنځه ځل لس ځل بس نور قیمت نشي ورکولی
دغه یو دوه درې چې درته وایي دا څوک وایي دا لوپ وایي. مثلا لکه د موبایل کوډ چې 15 ځلې غلط شي آفرین بیا وروسته نه خلاصېږي. بالکل. اوس کوډ یوه خبره شوه، دغه تعداد 15 چې تا وویلې 15 دغه لوپ کې ده. صحیح ده؟ فکر وکړه دغه کوډ ده چې ته یې لیکي. صحیح شو؟ نو دغه تعداد د دې کار د ترسره کولو لپاره یعنې دغه کار به څو ځلې کېږي؟ یو نه تر 10 ځلو پورې به کېږي. اوس پوه شوئ که پوه نه شوئ؟ ښه او یا نه وایه ښه زه هم دلته حیرانېږم کله کله. اوس ګورئ پرسنټیج پوه نه شوې؟ ګوره دلته یو پرسنټیج ده ښه ویریبل ده. دغه ویریبل ته زه قیمت ورکوم. څو ځلې قیمت ورکوم؟ 10 ځلې. کوم مخکې؟ خو ګوره زه درته وایم 80. اوس د یو ځل قیمت ورک صحیح. ته لاندې راځې بیا لیکې پرسنټیج بیا بل قیمت ورکوي. 10 ځلې خو نشي لیکلی که نه. هغه د 10 ځلو لیکلو نه ځان مو خلاص که مونږ یو ځلې په لوپ کې ور واچو نو لوپ یې په خپله 10 ځلې دا راته وایي او دې نه قیمت ورکوي. صحیح. اوس ګورئ ښه زه رن کړم بیا تاسو وایئ. آفرین پرسنټیج دا ګوره دا راغی یو ځل ښه. اوس وګورئ څه کېږي ښه زه هم داسې پوهېږم. پرسنټیج ویریبل ده که نه ده؟ زما څه وایي ښه وایي انټر پرسنټیج دغه راغی یو ځل ولې راغی؟ آی قیمت څو ده؟ یو. آی کم دی د 10 نه؟ بلکل شرط صحیح ده ځکه ما نه دا قیمت غواړي. زه قیمت ورکوم 0.6 انټر کوم بیا راغی. ولې آی 2 شو بیا شرط صحیح ده بیا یې تکرار کړه بیا ورته بل قیمت ولیکه بیا انټر بیا وایي بل ولیکه. نو دا به څو ځلې غواړي ما نه؟ 10 ځلې. او دا 10 ځلې څوک ورته وایي؟ لوپ ورته وایي. کین قیمت پرسنټیج ته ورکوو یعنې موږ پرسنټیج ته 10 ځلې قیمت ورکوو. 10 ځلې ولې؟ ځکه دا لوپ کې ده او لوپ به 10 ځلې اټریټ کېږي. دا به راته وایي داسې. پوه شوئ؟ څومره اسانه شو اوس؟ دا ده څو ځلې قیمت ورکړه؟ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. چې کله 11 شو شرط غلط شو سټاپ شو. اوس پوه شوئ؟ یعنې یو کار چې تکراري درته فار لوپ یې تکراري څو ځلې په لوپ کې ورته ویل شوي یو نه 10 ځلې نه 10 ځلې. موږ د آی د قیمت سره کار نه لرو. آی باید موږ ته تعداد د تکرار معلوم کړي چې څو ځلې زه کولی شم پرسنټیج ته قیمت ورکړم. کلیر؟ دا خو اسانه ده انشاءالله پرې پوهېږئ. تاسو لږ فکر وکړئ لږ پریکټس پرې وکړئ. راځو بل شی وکړو داسې سټرینګ به واخلو نومونه. فکر وکړئ دا نومونه زه 10 ځلې لیکم او ډیټابیس ته روان دي. فکر وکړئ صحیح شو؟ چېرته روان دي؟ ډیټابیس ته روان دي. یوزر نیم سیمی کالن را بشم دلته ورته لیکم انټر یوزر نیم. یوزر نیم د ما نه څو دانې وغواړي؟ 10 ځلې 20 ځلې 40 ځلې هر څومره چې غواړي یوزر نیم. خلاص خبره شو. صحیح شو؟ یعنې یو نه به شروع کېږي تر 10 پورې. څو ځلې به یوزر نیم درنه غواړي؟ 10 ځلې. راشه کمپایل یې رن کړه. دلته ورته لیکم چې یو یوزر نیم شو احمد انټر، بل شو خالد. صحیح شو؟ بل شو مثال عمران، طاهر، مریم، اکمل، محمد. زه به خپل نوم ولیکم چې خفه نه شم. صحیح ده؟ وجیح الله به م ولیکم چې خفه نه شي. دا د 10 پوره شو. اوس پوه شوئ پرې؟ فکر وکړئ دا روان دي چې ډیټابیس ته روان. مثلا کوبرو انټر یوزر نیم 1 انټر یوزر نیم 2. آفرین. اوس 1 2 خو ته نشي لیکلی ځکه دلته 1 2 ولیکئ مجبوره بیا یو رازي که نه. نو 1 2 3 د چا بدلېږي قیمتونه؟ د آی. نو خوا کې ورته ولیکه آی. دلته به راشي آی. انټر یوزر نیم 1. آی قیمت یو ده که نه؟ یو درته درکړي. څنګه؟ هو که نه ځکه چې بیا داسې کېږي ښه. د آی قیمت څو ده؟ اوس ما ته جواب راکوئ. آی قیمت څو ده؟ یو کم ده د 10 نه؟ بلکل. راځي دا پیغام پرنټ کېږي انټر یوزر نیم او د آی قیمت څو اول کې؟ یو به درته پرنټ کېږي او بیا به یوزر نیم ورکړي. آی بېرته ځي که نه جمع شو آی 2 شول. 2 بیا کم دي د 10 نه. بیا به راځي انټر یوزر نیم آی 2 ده 2 به پرنټ کړي. بیا به یوزر نیم درنه وغواړي. خلاص خبره.
صحیح شو استاد مثلا موږ یو ځکه مثلا کار کوو او د ډیټابیس بخش کې مثلا کار کوي یو نفر یو وخت راځي داخله کې بل نفر بل وخت راځي بیا موږ څنګه کولی شو د کې لسه ده اول خو موږ دې ته یو صفحه جوړو چې کې به ټیکسټ باکس وي هغه به همیشه خلاص وي کله چې په کار خلاص وي چې کله د یو صفحه کې د یو کس معلومات ولیکل نوم یې پلار نوم یې ادرس یې ولایت یې فیصدي صنف یې هر څه دې ولیکل بټن به ووایي دا به ولیږي لوپ چېرته به ولیږي ډیټابیس ذخیره شو هغه صفحه خالي کېږي اوس هغه بنده یې که خلاص یې پرېږدي مشکل نشته هر ډیټا خو لاړه سټور شوه د صفحې خپل کار وکړه بل کس راغی بل نوم یې ولیکه لوپ شا تیار ریډي ولاړ دی بس هغه ستا د ډیټا راخلي ډیټابیس ته یې لیږي هر وخت چې راواخلي لیږي ډیټابیس ته اوس پوه شوئ که هغه ته بند کې سبا یې خلاص که هغه لس ریکارډ یې نن ذخیره کړي خو ذخیره شوي دي نوی ریکارډ ولیکه هغه راخلي هغه لیږي ډیټابیس ته کلیر پوه شوئ پې ورباندې دا موضوع پوهېږي ولې دومره لویه شوه ما تاسو ته د ډیټابیس مثالونه ډېر درکړي که داسې میخانیکي غوندې ویله وی بې هدفه چې بس لس ځلې دا تکراروي ولې څه لپاره څنګه بیا به تاسو ویل چې صحیح ده بس همدا ده بس نور خلاص ځکه مثال ورکوم چې په آینده کې به تاسو همداسې استعمالوئ ده اوس پوه شوئ که نه د اوس ګوره سوال وکړه ډېر ښه ځواب شو د دې یوه صفحه ده د هغې شاته لوپ موجود دی هر ټیکسټ باکس نه ډیټا را اخلي چېرته یې لیږي ډیټابیس ته یې لیږي پروګرام دې بند که سبا راغلی نوي ریکارډونه ولیکه هغه لیږي اوس دغه خو تاسو یوازې نوم دا ولیکئ مثلا پلار نوم دا ټول د هغې څه نوم ولیکئ بلکل دلته راشه داسې به وکړو زه مجبور یم داسې ولیکم ښه STD name د سټوډنټ نوم شو صحیح کاما F name کاما سټوډنټ کلاس کاما څه شی اډرس د ټولو غواړي بس ټول به دلته ولیکي اوس کمنټ کوم دا خو ویریبل دی ما ډیکلیئر کړل اوس هغه ټول ته قیمتونه ورکوو صحیح شو زه به داسې راشم اوس باید ما نه وغواړي د سټوډنټ نوم هم وغواړي فادر نیم هم وغواړي کلاس هم وغواړي ادرس هم وغواړي نو ما هغومره ویریبل ډیکلیئر کړل فکر وکړئ فورمه ده ښه ټیکسټ باکس دی دا یو ټیکسټ باکس د هغې شاته دا ویریبل موجود وي ښه بل ټیکسټ باکس د هغې شاته دا ویریبل بل ټیکسټ باکس بل ټیکسټ باکس اخر کې سیمی کالن راځم دلته سټوډنټ نوم هر یو ویریبل لپاره به څو ځلې قیمت غواړي لس ځلې صحیح شو یعنی ما اگر نام شاگرد نشتمه کنیم 10 دفعه باید نشته کنیم خب اولی میایه بازی یک دفعه شد بار دوم از سر شروع میشه تکرار میشه بار سوم بار چهارم بار دهم ځکه موږ څو ورته ویلي لس ځلې هر ویریبل ته به لس ځلې قیمت ورکوو نو زه به راشم سی آوټ دلته ورته وایم چې انټر student name دا سیمی کالن سی ان د سټوډنټ نیم په کوم ویریبل کې اخلي std name دا خو ما شارټ لیکل std سټوډنټ پوره ولیکه مشکل نشته بل سی آوټ اوس د فادر نیم لپاره هم ورته وایي که نه انټر فادرز نیم راشه سی ان ورته ولیکه اف نیم ویریبل نوم هغه لیکه اوس پوه شوئ پې دا ټول به لس ځلې تکراریږي رابش ورته وایي چې انټر وټ انټر سټوډنټ کلاس اوس به انشاءالله تاسو پوه شوي دلته لیکم اس کلاس باز سی آوت اکویام برشمیتم برای آدرس انټر student address semicolon cn and then address دا کلوب نه وای ته هر یو واره قیمت ورکولای شي هر یو ته اوس راځو کمپایل وکړه اوس ګورئ دغه ځای کې ولاړ صحیح شو لکه شرط صحیح ده که شرط غلط شوی یو ځل هم تاته نه ویل چې نوم ولیکه زه نوم لیکم مثال احمد انټر فادرز نیم دلته راغی صحیح شو فادر نیم مثال لیکم عمر انټر کلاس کوم یو ده 7 دغه ټول سټرینګ دی ښه انټر ګورئ سره روان ده لاندې کوم ځای ته به راځي اخري ادرس ته زموږ ادرس ته به راشي ادرس ولیکه لایک کابل انټر
بیا راغی سټوډنټ نیم سر نه راغی دوم ځل لپاره بیا شروع شو استاد بیا به لیکو تر لس ځلې پورې بیا او دا پروسه به لس ځلې دا یو ځل تکرار شو دا به لس ځلې تکرارېږي یعنې لسو کسانو ریکارډونه موږ غواړو چېرته ثبت کړو ډیټابیس کې فکر وکړو صحیح شو یعنې ګوره دغه لوپ څو ځلې یو د ویریبل لپاره قیمت درنه غواړي تکراروي دا لاس ته چې پوره کړو باندې خو به انټر وکړو د ډیټابیس ته لیکي استاده دا یو روان دی فکر وکړه اوس خو نشته ډیټابیس نه اوس خو نشته او فکر وکړئ ګورئ راځئ د خبره وکړه چې دغه ما د یو الک ریکارډ ولیکه دا لیږي که نه ټول به لس ځلې نومونه پوره کوو بیا به یې لیږي تاسو په فیسبوک کې په یو وخت کې یوه صفحه کې څو آیډیانې جوړوئ یو کس چې آیډي جوړه کړي دوه کسانو که لیدلي یو ځای یوه صفحه ده درته وایي سټوډنټ نیم صحیح ده کانکور نتایج چې ګوره یو وخت کې څو آیډیانې لګوئ تاسو یوه په فیسبوک ته چې داخلېږي څو یوزر نیم لیکئ یو وخت کې یو فورمه چې ډک کوئ په دغه اداره کې فورمه چې کله ډک کوئ یو وخت کې په یو فورمه کې څو کسان ډک کوي یو پوهېږئ صحیح شو که نه دا مشکل نه دی دا خو ډېر کار درته اسانه کوي تاسو ته ډېر مثلا تر رنګ کې څه نوونه لیکوي سر ډایرکټ رسي پوه نه شوم استاد مثلا تاسو اوس د رنګ دغه هر یو جدا جدا نوم ورکوي که نه استاد تاسو دغه ونه لیکم سر اصلا رنګ یعنې کوم یو نومونه ده همدا ټول استاد د سیاو چې سین څه لیکوي دا بیخ پاکو دا پاکو کوم طریقې نه یې وکړو د سین به کار نه بیا خو ګوره بیا کېدی نه شي که ګورئ ما د فیسبوک مثال ځکه در کوم تاسو ټول استعمالوئ فیسبوک صفحه باندې که لیکلی نه وي چې یوزرنیم او پاسورډ ولیکه ته به چېرته لیکې باید تا نه هغه وغواړي که نه نو موږ هم چې پروګرام جوړ کړی چې موږ د یوزر نه دغه نومونه وغواړي چې ویې غواړي ځای یې معلوم وي باید ویریبل ورته مشخص وي صحیح ده او دا خو یو ځل جوړول دي دا سافټویر دا خو ټول خو موږ یوازې چې مثلا په سیاق کې به مو لیکه چې مثلا نوکي ونڅ ولیکه د رنګ هم که رسم به راغی ته ضرورت نه اوس موږ بیا چې لیکلي وو رنګ صفحه کې نه داسې نه و اوس اوس ګورئ که چېرته زه دا لوپ نه ایسته کوم دا د لوپ نه ووته دا خبره ختمه شو اوس دې ته څو ځلې قیمت ورکولی شي یو ځل یو ځل دې ته یو ځل دې ته یو ځل دې ته یو ځل دې ته دغه مطلب اوس چې سین استاد یې هدف مې دا ته استاد مثلا استاد مخکې داسې وکړو که نه استاد دلته خو یو سل پنځوس ځلې تکرار کوو همدا یو ځل ولیکو داسې خو موږ نه کړو سیاق حسین بیا ولیکو بیا ورته وکړو ما هدف دا ده هلته صرف ویلکم و که نه صرف ویلکم و که نه یو رقم معلومات یو نیم سلزل ویلکم و آیا تغییر کې راته نه دلته خو سټوډنټ نیم ځان ته ده فادر نیم ځان ته ده کلاس ځان ته ده اډرس ځان ته یعنی ډفرنٹ ویریبلز ډفرنٹ معلومات زه ورکوم پوه شوئ ویلکم خو صرف یو ساده مثال و چې ویلکم زه یو نیم سلزل غواړم دومره ځلې غواړم زه اوس وایم چې زه لس ځلې هر ویریبل ته قیمت ورکوم لس نومونه غواړم لس د پلار نومونه لس د صنفونه لس ادرسونه اوس سی ان کې ولې موږ اس ټي نیم لیکلی بیا مو اف نیم لیکلی که دا پاک اوس سیمه کلن ولیکو دا څنګه که دا پاک کې نو سین به کوم ویریبل ته قیمت ورکوي پاس ویریبل نوم شی ده اس ټي ډي نیم ده که نه نو ما اس ټي ډي نیم ته سین څه کار کوي رن ټایم کې ویریبل ته قیمت ورکوي سین څه کار کوي رن ټایم کې ویریبل ته قیمت ورکوي او چې په سین کې ویریبل نه قیمت به چاته ورکوي پوه نه شوئ دا د ویریبل باید موجود وي او ویریبل نوم پاس څه شی ده اف نیم دا اف نیم هماغسې لیکلی زه سین ته وایم چې پاس یو ویریبل اس ټي ډي او اف نیم دې ته قیمتونه ورکړه صحیح شو خو ته اوس یو ځل قیمت ورکولی ځکه لوپ کې نه ده که لوپ وای د یو ویریبل نه دې لس ځلې ګټه اخیستلی شوی شل ځلې دېرش ځلې څلوېښت ځلې استاد په دې کې خو به ایلس نه راځي دا خو باید همیشه صحیح اوسي باید داسې نه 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 دلته کنډیشنز نشته او دلته هغه اف خبرې دلته نشته فار ده اف نه ده دا فار کې موږ خبره کوو صحیح ده انټ آی از ایکول ټو 1 is equal to 1 I is less than or equal to څو ځلې نومونه غواړي دلته ما درې ځلې یو دوه درې صحیح هر یو نوم به هم درې ځلې پلار نوم صنف او ادرس به درې ځلې درنه غواړي او آی پلس پلس آی به یو نه شروع کېږي جمع کېږي به تر څو چې دروی سره مساوي شي تر هغې پورې به دا تکراریږي
یو ځل لپاره هم دا ټول تکراریږي، بیا دوم ځل لپاره تکراریږي، دریم ځل لپاره تکراریږي. اوس وګورئ دلته به راشو، هلته ما کوس لکه چې نه ده اضافي ده، دلته که دلته کوس ما نه ده ورکړی، باډي ورته ورکړی. ښه اوس به صحیح شي. پوه شوئ؟ اوس یعنې هغه پروسر د تکراري. زه لیکم یو احمد، لیکم مثال داسې کلاس 8 صحیح شو، ادرس لایک کابل، دا یو ځل تکرار شو، بیا سر نه شو دوم ځل لپاره. بیا لیکم حمید خالد 6 اډرس پروان انټر، دریم ځل لپاره. ګوره راغی، دا اخري ځل وي باید که نه. ګوره تر کوم ځای پورې دا د سټوډنټ نیم دلته که نه یو ځل تکرار شو، بیا تکرار شو، اوس بیا دریم ځل لپاره راغی. دریم ځل څوم ځل باید اخري ځل وي که نه. صحیح شو. انټر. ګوره کلاس ورکوم 4 انټر ختم. اډرس پاتې ده لایک بس ووته، نور تا نه غواړي. درې ځل پوره شول. درې ځل څنګه شول؟ پوره شول. یعنی وجوله به ایمانه که مو ویریبله که نیم از فادر نیم کلاس و آدرس استا سه دفعه تکرار شده. یک دفعه، یک دفعه، دو دفعه و سه دفعه. صحیح شد. دې ته موږ وایو لوپ. کلیر؟ دا هر څه ورکولی شي دلته، صرف سټرینګ نه نور ډېر ټایپس ورکړه، فیصدي ورته ورکړه، فلوٹ परसेंटेज. هیچ مشکلی نیست. باز چند دفعه تکرار میشه؟ 2 دفعه. 2 و خود 3 2 دفعه شد. 2 3 چند دفعه شدن؟ 2 دفعه تکرار میشه. درې کوي بیا به درې یو ځل کیږي. راځي چې وی ګورو، راځي چې وی ګورو. ښه زه لیکم مثال احمد، فادر نیم لک یاسر، کلاس 8 انټر ادرس کابل انټر ختم شو. پوهیږئ په خبره؟ اوس نو دغه لوب موږ آینده کې استعمالو چې دا معلومات واخلي. څومره معلوم نه ده دا به ځي هلته تعداد بیا معلوم نه وي چې یو نه درې یا درې ځلې څلور ځلې نه، تر څو چې یوزر وغواړي دا به رواني. صحیح شو. اوس موږ د ویلکم ساده پیغام پر ځای باندې یو خاص معنا لرونکی یو کار وکړو دلته. هلته اصل موږ نیولي دي یو آی کم نه د درې نه که نه، دا څنګه صحیح نیولی ده؟ ځکه صرف کم نه ده، مساوي هم ده. ګوره آی قیمت څو ده؟ 3. آی کم ده د دریو نه؟ نه، مساوي خو ده که نه. شرط صحیح شو. شرط صحیح شو. که دا نه وای اوس غلط ده. دریو نه کم نه ده، مساوي ده. نو زه ورته هم چې یا کم وګوره یا مساوي وګوره. کم خو نه ده، مساوي ده، شرط صحیح شو. دلته راشه انټیجر ورکړه، داسې ولیکه انټ آی ډي. صحیح ده. ورته ولیکه فلوټ پرسنټیج، بس دا هم دلته شامل کړه. ورته انټر آی ډي راشه دلته ووایو کاپي. ځکه په یوه صفحه کې چې کله تاسو رجسټریشن کوئ صرف نوم خو نه وي که نه، ډېر شیان وي، هغومره ویریبل به ورته اخلي. ته هر ټکسټ باکس ته به ته ځان ته ویریبل اخلي. اوس آی ډي دلته ولیکه چې سټوډنټ آی ډي ولیکه، آی ډي، او دلته به کوم ویریبل نوم ولیکې؟ آی ډي خپله چې انټ ده. اوس به دا هم تکرارئ. بل شی پاتې ده پرسنټیج، بس دا راواخله دلته ورته ولیکه چې پرسنټیج کوم ځای کې غواړې دا مهم نه ده. انټر سټوډنټ پرسنټیج ولیکه، پیغام ورته ورکړه تر څو چې هغه پوه شي کوم ځای کې څه شی ولیکم. ویریبل هم څه شی ده؟ پرسنټیج. هیڅ مشکل نشته. اوس که د نوم مخکې غواړې که فیصدي مخکې غواړې دا ستا کار ده، خو عام هغه ته به ګورې حالتونو ته کوم ځای کې څه شی اول غوښتل کېږي. مشکل نشته. ښه پروګرامینګ تا سره کوم مشکل نه لري. صحیح ده. او ښه ډیزاین ته باید ولري. لکه اول آی ډي مشکل نشته. اول آی ډي ده نو آی ډي باید اول ډیکلیئر شي پاس، که وروسته مې مشکل نه لري. اوس وګورئ ما سټرینګ ټول ویریبل اول ډیکلیئر کړي دي، خو آی ډي ته مې اول قیمت ورکړی. ما ته هېڅ نه وایي چې دا مشکل ده. چیرته؟ یعنی دا ترتیب مشکل نه لري. ښه ته کولی شي فیصدي د آخر کې ډیکلیئر کړی یا مخکې ډیکلیئر کړه، مشکل مقصد ډیکلیئر وي، موجود وي باید. استاد د سی آر کې تاسو په سین کې ما آی ډي ورکړی، خو سټوډنټ نه هغه چې د سین کې سټوډنټ ولیکو نومې دا د لاندې راغی. دا
پرسنټیج او آی ډي مې مخکې کړل. پوه شوئ؟ کلیر؟ اوس به دا ټول تکراروي 10 ځلې، نه څو ځلې، که زه یو نه شروع وکړم او 3 ځلو پورې آی ډي دا هم 3 ځلې تکراریږي، دا هم 3 ځلې تکراریږي، دا هم 3 ځلې تکراریږي. صحیح شوه؟ زه یو ځل تکراروم، یو صحیح، یو د یو سره مساوي ده. راځو ټول اوس ګوره کوم قیمتونه مانه غواړي. څه وایي؟ آی ډي ورته ورکړه 88 انټر، فیصدي ورکړه 80.90 9. نیم یې څه ده؟ یاسر. پلار نوم یې خالد. کلاس یې 9. ادرس یې کابل. یو ځل تکرار شو. استاد مثلا ما که تغییرات کې راولم، مثلا د پرسنټیج فیصدي څه ده؟ مثلا که یو امتحان کې لږ فیصدي په دغه نور فیصدي سره سره یو ځای سي بیا څنګه وکړو؟ داسې ده ښه، اول خو دا باید ذخیره شي بیا تغییرېږي. تر څو چې هلته ډیټابیس کې ذخیره نه شي ته نه نشي کولی دا تغییر کړي. صحیح ده؟ ایته موږ وایو بیا اپریشنز دي، بعضې عملیات دي چې په ډیټابیس باندې ترسره کوو، په نوم د ډیلیټ، اپډیټ یا ایډیټ چې ورته وایي، انسرټ اضافه کول او سلیکټ راخیستل، هلته ایډیټ کوي بیا. صحیح ده؟ دا خو موقتي دي، لاړ ختم شول بیا خالی شول. دا موقتي، دا ذخیره کېږي نه ډیټابیس ته، دا په همدغه پروګرام کې صرف کار کوي بس. اوس په لوپ پوه شوئ؟ دا کار وکړئ په دې باندې ښه، په دې باندې کار وکړئ تاسو. دغه مثال ته منفي عملیه کار نه کوي. څنګه منفي؟ یاره دې ته به زه یو عملیه وکړم، تاسو صبر وکړئ. راځئ یو بل عملیه کوو. صحیح ده؟ داسې راځم زه ورته وایم دلته دا به زه ډیلیټ کړم داسې. خو په دې کې خو سوال نه لرئ؟ که سوال لرئ خو سوال وکړئ. بیا یې سر نوم ویلی شو، مشکل نه، تر څو تاسو پوه شئ. راځئ دلته داسې وکړو ښه، فلوټ سیلري ویریبل شو، کاما ټیکس. منفي عملیه کوو دا کس وایي، نو زه به راشم دلته نټ سیلري به م واخلم. صحیح؟ انشاء سیلري کې د مانه لوپ څو ځلې قیمت واخلي؟ مثال 5 ځلې. صحیح ده؟ یا یو ځل یا څومره ځل چې ورته وایه را به شي سی آوټ کې به ورته ووایه، ورته انټر سیلري او بیا سی ان سیلري دیتا او ټیکسټ کا بالکل کام ورته ورکو. ښه زه دا را کاپي کوم، داسې کاپي اینډ دین پیسټ. انټر سیلري بیا بونس دا به بونس ته کې بونس نه ده بلکې ټیکس ده. ټیکس هلته به هم ټیکس کو. دا پیغام دا مشکل نه لري. نټ سیلري ته خو زه قیمت نه ورکوم، هغه عملیه به اجرا شي، یعنې کوم قیمت چې ما هر ځل سیلري ته ورکړه، سیلري ته مې ورکړه، ټیکس ته مې ورکړه. اوس به ټیکس منفي کې، یعنې په دې معنا چې نټ سیلري کې څه شی ذخیره کړه، یعنې دریم ویریبل چې وکړه نه، کوم ویریبل؟ دا یو نټ سیلري. صحیح؟ ما معاش ورکړه، ټیکس مالیه مې ولیکله ورته، دغه مالیه د سیلري نه معاش نه باید منفي شي او چېرته ذخیره شي؟ په نټ سیلري کې. به داسې ورته وایم چې سیلري نه منفي کړه ټیکس. صحیح شو؟ اوس به دا منفي کوي، هېڅ مشکل نشته. څو ځلې به دا کار تکراري؟ 5 ځلې. د 5 کسانو معاشات هم لیکو، ټیکس هم لیکو او نټ سیلري هم معلومو ورته. صحیح ده؟ نټ سیلري هم معلومیږي. استاد موږ دلته مثلا ولیکو سیاق نټ سیلري، بیا نټ سیلري په سیان کې مرکز نه کېږي؟ نه، ځکه نټ سیلري ته زه خپله عدد نه ورکوم، هغه 2 عدده مې چې ورکړي معاش او ټیکس، د هغې دواړو د عملیې د اجرا کېدو نه بعد دته قیمت خپله ورکوي. راځئ چېرې نه کړو، هغه مشکل نشته، بیا درته وایم هغه تعداد لپاره ده. پوه شوې؟ زه ګوره بیا درته وایم، زه درته وایم چې زه 10 کسانو ته یا 5 کسانو ته معاش ورکوم. د 5 کسان څه معنا؟ 1 2 3 4 5. صحیح شو؟ دا د تکرار، دا ته په د عملیه کې نه استعمالوي. پلس پلس او دا پلس پلس معنا دا ده چې یو آی به د یو نه شروع کېږي، بیا به 2 کېږي، بیا به 3، بیا به 4، بیا به 5. 5 ځلو ته اشاره ده. څو ځلو ته؟ 5 ځلې به یعنې دغه تکرارېږي. صحیح شو؟ که ته منفي استعمالوي بیا داسې وکړه، دا 5 کا شرط څنګه کا، خو 5 نه 1 پورې، 1 نه 5 پورې بیا مو یو خبره شوه. پوه شوې؟ راځئ چې منفي وکړو. دا به یو کم 1 اوس دا منفي کړه.
بیا ما خبره پنځم ځل دا کار وکړه، بیا ورته وایم څلورم ځل دا کار وکړه، بیا ورته وایم درېیم ځل دا کار وکړه، دوم ځل دا کار وکړه، یو ځل دا کار وکړه، بیا هم پنځه شول. که چیرې شمېره ورکړو سره یو ځل ګوره یو دقیقه داسې که درته هم دا څوکیګانې دي 10 که داسې وایم چې 10 9 8 اووه درې یو بیا هم 10 دانې دي، که زه وایم 1 2 3 4 10 بیا هم 10 دانې دي، مشکل نشته. هدف د تعداد د تکرار ده چې څو ځلې به دا کېږي. او استاده که چیرې مثلا دا 15 ځلې تکراریږي، هر تکرار سره باید نمبر ولیکل شي، یو ځل تکرار سره بیا وروسته راشي دوهم ځل یو ځل د ورسره اضافه که مشکل نشته. انټر سیلري یو یعنې یو ځل صحیح شو. یا داسې ورته ولیکه په دغه ځای کې که زه لږ نور درته هغه نه شي دلته ولیکه چې ټایم 1 ټایم صحیح ده 1 ټایم آخر کې بس داسې هغه ورته ورکړه ټایم به ورسره راشي. اوس ټایم به پیغام وي راځي تاسو لږ وګورئ معلوم به شي درته. دلته موږ څه غلطي وکړه، دلته 5 نه شروع ده، 5 زیات دي د یو نه، دلته ماینس دا مخکې نه خلاص دی، دا به بند کو، اوس به بیا کمپایل رن کو. اوس وګورئ څه شی راغلل، یعنی اول 5 نه شروع ده که نه ده، هغه چې ولې منفي زه داسې روان یم 5 4 3 2 1 پوه شوئ پوه نه شوئ یس نو دا 5م ځل یعنی 5م ځل اول ځل ده خو عدد کوم ځای نه شروع ده 5 یعنی ما مخکې مثال درکړه 5 نه یو نه 5 یو خبره. اوس به دا 5م ځل یو ځل ده خو عدد 5 ده، زه ورته وایم چې ښه ماش مې ورته ورکړه لایک دومره انټر ټکس کې باندې دې ورته ویلي صحیح درې سوه انټر. اوس بیا راغی 4م ځل هغه خو وشو نټ سیلي کې ځای ما پرنټ کړی نه دلته سی اوټ مې نه دي ورته ویلي چې نټ سیلي اوس وښایه څومره کېږي صرف د تعداد ګوره 4م ځل وی ولیکه. اوس 4م ځل یعنې 2م ځل ده که 5م نه شروع ده صحیح. بیا ورته لیکم لایک انټر بیا څو راغی 3 دا 5 4 3 ګوره یو پورې ځي بیا هم 5 شول دا قیمت کمیږي. اوس بیا درته لیکم دومره څوم ځل شو دوم ځل دوم هغه د نمبر یې ده ښه 5 4 3 2 څو 4 شول انټر ټکس ولیکه دا د اول ځل یعنې اخري ځل پاتې ده ختم. نو 5 یو ځل شو که نه شو 4 2 ځل شو 3 ځل شو 2 4 ځل یو 5 ځل شو. استاذ هذا كده نفسه اللي فيه وصل يكون نصر جدا طبيعي بيسي او فرق نه ګوره که ته د ټکس په ځای بونس کوې بیا صحیح ده یعنې دام اخلي پیسې دام باید ورکړو موږ بیا څه کوو دلته جمع کوئ او دا بونس سره بونس په ځای دلته ټکس ولیکه ټکس په ځای بونس او دام بونس که یعنې اوس دا ګوره دا پیسې هم اخلي دام اخلي دواړه به جمع شي نټ سیلي ته دې ورکړي. دا کار به څو ځلې کېږي 5 ځلې یو نه تر 5 پورې یا د 5 نه تر 1 پورې یوه خبره ده او دا به جمع کوي ځکه اوس یو تر کوم ځای پورې باید لاړ شي تر 5 پورې باید لاړ شي. اوس وګورئ راځئ څه شی کوي ښه اوس ګوره یو وایي اوس ول یو نوم شروع وکړه تر 5 پورې اوس تاسو صحیح پوهېږئ یو ځل وشو بونس مې ولیکه ښه یو ځل سیلري یو ځل بونس دوم ځل راغی دا درېیم ځل راغی صحیح بونس مې ورکړه 4م ځل راغی 5م ځل راغی ختم. څو ځل شو 1 2 3 4 5 ختم. نور یعنې موږ هدف څه شی ده تکرار ده څو ځلې لوپ کې معلوم ده څو ځلې به دغه کار کوي دلته معلوم ده. اخر کې سی اوټ ورکو چې جواب یې راوړي او سی اوټ ورته ورکړه مشکل نه هر ځل هم سی اوټ ورکولی شي لوپ کې ورته ولیکه استاد نه سالری چې نشانه ده بیچاره که ما سی اوت نه دادیم باشه اگر سی اوت میتن سی اوت نت سیلری پرنت کنن مشکل نیست. خب هم اگر تکرار شوه هر بار
هر بار تکرار شوه یعنی یک دفعه بعد آخر نشان آخر ریکارد نشان بده چرا که ذخیره نمیشه Net salary one time, net salary two time. Let's see how to Website recover. में end of line work कुछ अवल one time लगे दाखिल लाग दिया. دا صحیح ده نت سیلری نت سیلری از اکول ټو دلته راځم چې لیکم آی او بیا دلته انزرشن اپریټر ټایم صحیح شو دلته به راشي نت سیلری صحیح شو هر ځل چې زه دا ورته ورکوم دا به جمع کېږي نت سیلري کې به ذخیره کېږي یو ځل شو یو ځل به راته وایي چې یو اول ځل دومره شوه نت سیلري بیا به سر نشي بیا به دوم ځل شروع شي بیا به قیمتونه ورکم دواړه به جمع شي دې کې به ذخیره شي بیا به دوم ځل دومره شو بیا درېیم ځل دومره شو څلورم ځل دومره شو دا ټول به درته وایم اوس ګورئ راځئ اخري ځل کمپایل اینډ رن اینډ بس بیا مخکې بس کوو استاد نو سوال دلته دی دلته لیکلي enter salary one time one time بعد د دې څخه اول راسي بیا enter وي بیا enter salary راسي مشکل نشته خو دا دلته راوړه صحیح دا ده بعد د دې پر سر راسي مشکل نه دی دې ځای بدلولی شي ته صحیح ده اوس دا مثال یو ځل وکړم زه بیا به ستا بل مثال ته راځو انټر بونس صحیح شو ښه شپږ 50,000 اوس او څو شول او 50,000 300 صحیح ده ښه زه انټر کوم ښه ماته څه وایي ګوره دلته وایي نت سیلري از اکول ټو one time څو شول دومره شول انټر سیکنډ ټایم دلته ما اینډ اف لاین دا ورکړی دی په وجه باندې نت سیلري کمپایل اینډ رن اوس صحیح کېږي ښه اول ځل ما ته وایي یو معاش ولیکه بیا وایي بونس ولیکه انټر څو راغی جواب یې وایي نت سیلري از اکول ټو one time اول ځل معاش تا څومره شو 10,500 بیا ما ته یو دوم هغه هم ولیکه معاش ولیکه چې دا درته جمع کړم څومره کېږي انټر 800 انټر بیا څه وایي نت سیلري دوم ځل څومره شو ټوټلې 15 لکه نه پوهېږم 8,800 څو دي انټر تھرډ ټایم ولیکه انټر دا شو درېیم ځل ټوټل دومره شو څلورم ځل سره د بونس دومره شو پنځم ځل ولیکه پنځم ځل یې لیکم انټر دا پنځم ځل نت سیلري اوس پوه شوئ اوس ته جواب شو ګډ آفرین مقصد چې پوه شوی یې ښه یعنې دا ګوره دغه کار ما ته څو ځلې تکراروي 15 ځلې خلاص او دا فکر وکړئ روان دي ډیټابیس ته ښه خدای دې کړي چې پوه شوي او دا مثالونه